داس کل شو چې بهر شو لتلی هغه هغه کنسرت یا شو یا ایونت شوه دی او بیا د انویسټر پټ شوه دی پیسو په ټیم کې پیسی نی د نو تختولی یا نی درکړي ها ډیر ښه ښه کله د نو پټې دی نشي ښه پټې دی نشي بیا راځي ښه سر داسې کله شوی دی چې تاسو نه فلایټ ته مې شوی چې تاسو جاز درنه مې شوی ایرپورټ کې لاہور او ما حضور د هوم چیر د روان مالک د شوټینګ کو مزب هیرو فلانی ډینګ دی او خیر چلاړو ایئرپورټ ته جی فلایټ کینسل یو خدای پاک اوس ته اوس اډه تر را راو ډه کی سوچ کو چې څه چلو خیر بس دا میا یو پرایویټ ګاډی ټیکسی زاګو خاوی کې کی نه خاجی خاجی نو بس هغه جی بیا موږ پکم لانجه رسیدلی خو بار حال ما چال ته لاهور ته زور سه ما راو با نه لس ګنټې سفر د لاهور زګه جی ټی روډ او جی ټی روډ موټر وی ونه نو هغه تقریبا د شپې 2 بجې ورسې د موثار د ما شوټینګ هغه بیا په ماته رجی دا صحه لکه دا تاسو ګونه مونږ دا نه شي ویل چې تاسو فلایټ مس کړی کینسل شوی دی تاسو مال یو مونږ نه مطلب کینسل کیدو بس دغه چې مونږ د دبي ته لاړو دبي نه ته مونږ آذربایجان ته خاجي نو زما چې کوم مرګری ما سره ضرور داږي څه پس څه کار دبي کې نو اگې لیټ شو خپل ته واپس راشیدو بیا د هوټل نه وتل ایرپورټ ته رسیدل ایرپورټ ته چلاړو نو بورډینګ ټایم بند شو ختم شو او ها نو اگې لیشته لیشته بزی زی کی زور مخامو شو مجلس السلام علیکم کیسے ہیں سر اپ نا دا اردو سپیکنگ واسہ ہے وہ پاکستان ہے اب کی زور کہ ماتری سر اپ کی در میں نے کہا جی یہ ہمیں ہی کہہ رہے ہیں اپ کی جائیں جائیں کہتے نہیں نہیں دے بورڈنگ کارڈ دے بورڈنگ کارڈ واہ واسطے مانا منگ دریو وانا واؤچر بھی ارو وچ تو دا کمپیوٹر نا بے پگی منگا این کلو بے واؤچر ور لے گلو پلین ہاں نو دا دا خدے شکر جی مصر مس نہ شو لگا تقریبا مس کی دو والا تقریبا مس فلموں نا استا سو دوڑو پنوم بانی چلی گی کاری کی سی کہ خدا دا جواب آو دے جواب الحمدللہ او یس شکر ده یس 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 خا سیدہ ډیر مننه سر یو دماغ لو لیدونکو دماغ لو بیت راستانه کیگو بڑی زوید نجیبا